آقای حسن مبارک عزیزی وزیر اسبق ترانسپورت با ما هستند تا پیرامون همین موضوع بیشتر صحبت بکنیم. آقای عزیزی سلام بر شما، وقتتان بخیر، خیلی خوش آمدین. اوضاع ترانسپورتی در افغانستان را در اواخر چگونه ارزیابی میکنین؟ ډېره زیاته مننه زنه کیل او سلامونه تاسو ته د تلویزیون درنو کارکوونکو او لیدونکو ته وړاندې کوم. تشکر. موږ په اواخرو کې د ترانسپورت په برخه کې ډېر ښه پرمختګونه درلودل. د افغانستان ترانسپورت مې د منطقې او له نړۍ سره د نړیوالو کنوینشنونو پر بنیاد باندې وصل کړ. موږ د افغانستان چې له ډېره وخته په ځینو مشخصو د منطقې په هېوادونو اعتقاد درلوده، دا اعتقاد مو ماته کړه او له یو اقتصادي توازن درامسته کولو لپاره مې د افغانستان په مختلفو کوریډورونو لارو باندې کارونه وکړل. تاسې شاهدان واست چې موږ د لاجورد لاره په داسې حال کې پیل کړه چې د جمهوري اسلامي ایران لخوا په افغانستان باندې تعرفې زیاتې شوې او له همدې لاره د افغانستان د مالونو په بندر عباس او په نورو لارو باندې چابهار له لارې اروپا ته د افغانستان مالونه د رسېدلو لپاره تعرفې ډېرې لوړې شوې. تعادل او توازن د رامنځته کولو لپاره د افغانستان حکومت، جمهوري حکومت د لاجورد لاره په داسې حال کې رامنځته کړه چې همدغه توازن د همدې لارې څخه موږ وکولی شو چې افغاني مالونه د افغاني موټرو کې تر اروپا پورې ورسوو. او د دې معمولې افتتاح خپله باندې تاسو ټول لیدلی وو. او د دې تر څنګ موږ د چابهار لار په داسې حال کې پرانستله سوه چې پاکستان د موږ ته افغاني موټرو ته اجازه نه راکولی شي هند ته د واګا بندر له لارې خپل مالونه انتقال کړو. او حال داسې چې موږ سره پاکستان د اوپتا معاهده درلوده چې په هغه کې تجارت ترانزیټي، یعنی موږ د پاکستان له لارې ترانزیټ کولی شو. او د دې تر څنګ په حقوق محمد بن قاسم کې د کراچۍ په پورټ او په ګوادر کې به له مختلفو ستونزو او مشکلاتو سره مخ وو. څه وخت چې موږ د چابهار لار پرانستله هم تعرفې ټیټې راغلې او هم موږ ته تحصیلات تجارانو ته تحصیلاتو په برخه شو. ګورې څه وخت چې د کټای کوریډور و همداسې موږ په نړیوال کنوینشن د ټی آی آر کنوینشن سره وصل شو، سی ایم آر کنوینشن سره وصل شو، کارډیت دو پاساژ چې ډېر مهم شیان دي له هغوی څخه موږ غړیتوب واخوست. ویانا کنوینشن چې نړیوال ترافیکي اصول په هغه کې بحثېږي په هغو کې موږ وضعیت واخیست. دغه بحثونه و چې افغانستان یې له نړۍ سره وصل کړو او دغه چې افغانستان په یو هېواد باندې اتکا وکړي دغه بحث ختم شو او افغانستان د ترانسپورت او اقتصاد په برخه کې د منطقې د همکاریو په مرکز د تبدیلېدو په حال کې و. متاسفانه د دې تحول او د دې نوي رژیم په راتګ سره هرې برخې صدمه لیدلې ده، هرې برخې صدمه لیدلې ده، ولسونو دردونه لیدلي دي. اما په اقتصادي ډول باندې اقتصاد د رکود سره مواجه شوی ده، د بحران سره مواجه شو. درست، بله، یوه برخه ده چې متاسفانه. بله آقای عزیزی، درست، همونطور که شما در جریان صحبتهایتان گفتین، تحولات اخیر چقدر تاثیر گذاشته روی همون برنامه ها و پلان ها و راه هایی که بالاخره شما روی او کار کردین؟ فکر میکنین چقدر تاثیر گذار بوده از لحاظ اقتصادی؟ بالاخره چقدر میتونه تاثیر بگذاره؟ بسیار زیاد تاثیر گذار بوده و تاثیرات منفی شان ما دیدیم و مردم افغانستان دیدن. افغانستان بعد از این تحول هیچ کدام محموله ما شاهدشان نبودیم که از رای کتای افتتاح شده باشه یا انتقال شده باشه یا از رای چابهار شده باشه. این کوریدورها که ما بحث کردیم هیچ کدام نشان استفاده را شده. درست، مشکل اساسی در کجا می دانین آقای عزیزی؟ نړیوال کنوینشنون چې عضویت ما خواست د هغو استفاده نه ده شوې. چطور باید استفاده شوه؟ طبیعي خبره ده چې په یو هېواد کې یو لوی سیاسي نظام تغیریږي، یو نوی رژیم راځي، د هغې جایناست راځي، له همدغسې مشکلاتو سره عموما دغه ټوله دنیا کې چې داسې تحولات راغلي دي مخ شوي دي. افغانستان اوس هم فرصت لري، اوس هم فرصت لري چې همدغه ټول مشکلات مهار کړي، او که مهار نه کړي نو دغه بحران په رژیم سیکیورټي باندې تبدیلېږي، یعنې دا به بدترین حالت وي. د دې تر څنګ همدغه فرصتونه اوس کولی شي په قوتونو باندې تغیر. متاسفانه تر اوسه پورې د ترانسپورت او اقتصاد په برخه کې دغسې هڅې نه دي شوې چې هغه د منطقې د هېوادونو او د نړیوالو
سازمانونو چې اقتصادي او ترانسپورتي ترانزیتي برخه کې کار کوي د هغو توجه جلب کړي. زه امیدوار یم چې نوی رژیم به په دغو ټولو کنډیشنونو چې په استفادې سره او هغه څوک چې دوی د مسلکي کدرونو په توګه باندې هلته ورسره موجود دي له هغو چې کامله استفاده وکړي او ولس ته خدمات وړاندې کړي. دا ولس خدمات ضرورت لري، دا ولس اړتیاوې همدغسې حالاتو کې بیخي زیاتې دي، او د حکومت او د رژیم مسؤلیت دا ده چې نه یوازې جزایي قوانین تطبیق کړي بلکې دوی دپاره خدمات هم وړاندې کړي. او افغانستان چې زه ویره لرم چې بیا یو په پاکستان یا په ایران باندې اتکا ونه کړي یا په بل هیواد باندې منځنۍ آسیا په هیوادونو باندې اتکا ونه کړي. ما مې اورېدل چې نوی توافق له پاکستان سره شوی دی چې منځنۍ آسیا ته په افغانستان لاره ورکوي او له واګه بارډر څخه افغانستان استفاده نشي کولی. دا مې اورېدلي دي، که چیرې دا حقیقت ومومي نو دا به د افغانستان په ضرر وي. زه په نوي رژیم باندې غږ کوم چې د بالمثل رویې په توګه باندې له پاکستان سره مخته لاړ شي. اپټا معاهده چې موږ په هغه کې تعدیلات راوستي وو تکمیل ده، هغوی د تطبیق دپاره او د امضا کولو دپاره د چارې پیل کړي. درست. در همین اواخر فعالیت هایی که وزارت ترانسپورت داشته، مدیریتشان را چگونه ارزیابی کردین؟ چقدر میتونه مردم بر آینده همین وزارت امیدوار باشه و فکر میکنین آیا ممکن است که دوباره این تحولات تاثیر بسزای روی حداقل اقتصاد مردم افغانستان نداشته باشه؟ وزارت ترانسپورت له کلیدي او مهمترینو وزارتونو څخه ده چې د افغانستان د ملي بودیجې د عوایدو یوه لویه برخه له همدغه ادرس څخه تامینیږي، او د دې تر څنګ په اقتصادي مسایلو کې او منطقي د اتصال په برخه کې اولین وزارت ته او مهمترین وزارت چې ترانسپورت وزارت باید په دې برخه کې فعالیت وکړي. او د دې تر څنګ د دوی فعالیتونه مدیریت خو زه بحث نه کوم، ځکه چې دا بحث خو بیا شخصی کیږي، اما تحول راغلی ده. تحول راغلی ده پاته ټول چې ټول وزارتخانې متاثر کړي دي، ولی په اواخرو کې داسې کوم شی موږ ونه لید چې موږ محسوس کړي وي چې د ترانسپورت وزارت په همدغه برخه کې دا کار کړی ده چې مستقیما ولس مستفید شوی ده یا د اقتصاد په برخه کې کوم پرمختګ شوی ده. با مخکې ذکر دیدو نړیوالو کنوینسیونونو وکړو، ما د نړیوالو کوریډورونو وکړو، ما د منطقې د لارو وکړو، د همکاریو د مرکز خبره مې دلته وکړه، ما د آی آر یو د انټرنیشنل ترانسپورت یا روډ یونین خبره دلته بحث وکړه. دا ټول هغه بحثونه دي چې د هغې وروسته له تحوله په دې باندې موږ نه په مطبوعاتو کې اورېدلي دي او نه مې د دوی وزارت له کوم ادرس اورېدلي چې په دې برخه کې کار شوی ده. او دا د افغانستان لپاره سرنوشت سازه شیان همدغه دي چې افغانستان له دغې کلم بحران څخه ایستلی شي. بله آقای عزیزی، اگر در سطح کوچکتر بیاییم، همونطور که در گزارش گفته شد مردم از بلند رفتن خودسرانه کرایه موترها شکایت دارند، فکر میکنین همین خودسری ها از کجا ناشی میشه و مدیریتش به دوش کی است؟ دستی ده چه یو بس تاسی مخی پا اشاره وکلا چه نړیوالو بازارونو که یا مخیتونو که دی تیل و بیل وره شویده پا دیکی شک نست چه لوره سویده. جنگونه با هر هیواد که تو یوکراین که وی دی روسیا و دی یوکراین مسئله وی که پا منطقه که دی نورو هیوادونو دا سیاسی نزاکتونه وی اغا پا نړیوال اقتصاد با دی مستقیمن تاثیرات ذکر لری چه اوس مونگ نړیوال اقتصاد یا نړیوال سیاست چه مونگه اغا دی نړیوال کلی پا توگه، یعنی دی گلوبلایزیشن که مونگ اوس قرار لرو. بله. نو بغی کشن خسته چه دی تیلو بایا پا طول هیوادونو که افغانستان که نور هیوادونو که مروری شوید دا تاثیرات لري. اما د دې د کنټرول او د تنظیم دپاره، د دې د انتخاب دپاره، د مشخصولو دپاره خپل اقتصاد ته په پام سره دا د وزارتونو سکتوري اقتصادي وزارتونو دنده ده چې په هغه کې وزارت ترانسپورت دنده لري، په هغه کې ښاروالۍ دنده لري، په هغه کې وزارت مالیه دنده لري، په دې کې او سره د صنعت او تجارت وزارت. درست. آقای عزیزی، در همی اواخر مردم بیشتر شکایتشان از این بود که کرایه ها به شکل خودسرانه بلند رفتن. بدون شک تحولات اخیری که در روسیه و اوکراین به وجود آمده تاثیر به سزا داره. فکر میکنین چه نوع سیاست در سطح کلان باید اتخاذ شود تا حداقل از مشکلات اینچنینی در افغانستان جلوگیری شود؟ متاسفانه تروس افغانستان که
د افغانستان د لپاره په دنیا کې لوی بحث دا ده چې د افغانستان نوی رژیم باید په رسمیت وپېژندل شي. دغه رسمیت پېژندنه دا د اقتصاد، سیاست، اجتماع، ټولنه په دغو ټولو شیانو باندې داسې مستقیمې اغیزې لري. نو زه امیدوار یم چې طالبان هم په دې باندې فکر وکړي او د دوی لپاره تر ټولو لوی بحث همدا ده چې دوی باید په رسمیت وپېژندل شي. که چیرې په رسمیت ونه پېژندل شي، ډېرې اقتصادي لویې پروژې چې مخکې هم تاسې اورېدلې به وي چې د ټاپي ډېره لویه پروژه وه چې افغانستان له دې څخه ډېر لویه ګټه پورته کولی شوای. پاکستان د دې په اساس چې د افغانستان حکومت په رسمیت نه پېژني، د کارونو د پیل دپاره یې د ځان په شا کړی ده او د دې تر څنګ په هغوی چې کوم بودیجه راغله هغه هم ځینې اخیستل شوی. نو تر ټولو مهم بحث اول دا ده چې هم په سیاست کې او هم په اقتصاد اقتصادي برخه کې ستاسو د نوي رژیم په افغانستان کې په رسمیت پېژندلو پړاوونه باید ترسره کړي او دا سوال او دا بحث په خپله باندې نوی رژیم یعنې طالبان باید دا مطرح کړي چې دوی باید په رسمیت وپېژندل شي. دویمه خبره دا ده چې د منطقې سره د بازارونو یا د بازار د مارکیټ بحث مطرح ده چې د افغانستان له منطقې سره څنګه تعامل کوي په تجارتي برخه کې. دا به له هغه وروسته معلومیږي چې د دې حکومت په رسمیت وپېژندل شي، د دې حکومت د حکومت په توګه وپېژندل شي، بیا کولی شي دغه مسایل حل کړي. نور له دغو داخلي تولیداتو باندې ډېره اتکا وشي، توازن د هېوادونو د انتقالاتو، تجارت او ترانزیت په برخه کې باید توازن مراعت شي. نوي نوي کوریډورونه او نوي لارې باید پیدا شي. هغه لارې چې پیدا شوي دي هغه بېرته باید فعال شي چې افغانستان ته توکي په کمترین قیمت باندې وارد شي او د افغانستان توکي ټول نړیوالو بازارونو ته ورسیږي، چیرې چې د افغانستان توکي هلته ارزښت او اهمیت لري. درست، همین چالش های کوچک را البته در سطح کوچک را ربط میتین یا فکر میکنین که ربط داره بر سطح کلان؟ خب بالاخره افغانستان در سطح تعاملات تجارتی خودش فکر میکنین نیازمند چه نوع سیاست اقتصادی است؟ زه خو په دې باور یم چې افغانستان له نړۍ پرته په یوازې توګه باندې افغانستان هیڅ نسي کولی او هیڅ نه ده. بله، افغانستان د منطقې د اقتصادي سیاستونو سره تعامل، نړیوالو سیاستونو سره تعامل، د اقتصاد په برخه کې په نړیوالو نورمونو ته ژمنتیا، دغه ټول مستقیمې اغیزې د افغانستان د اقتصاد او د هغې سره لري، اقتصادي پروسې سره لري. بیا هم راځم هغه خبرې ته چې که چیرې همدغه پروسې ته په موږ آماده یو، نو د دې آمادګۍ لپاره موږ دپاره لازمه ده چې یو مشروع ملي حکومت په افغانستان کې او په منطقوي او بینالمللي سطحه باندې په رسمیت پېژندلی حکومت ولرو. مخکې تاسې په سوال کې دا مطرح کړه چې واړه مسایل هم له دې سره ارتباط لري. بلې، هو، له دې سره مستقیمې اړیکې لري. څه وخت چې په افغانستان ته واردات په کم قیمت باندې رانه شي، هغو باندې د تعرفو توازن په پام کې ونه نیول شي، د افغانستان داخلي تولیدات نړیوالو مارکیټونو ته ونه رسیږي، نو قیمتونه نه یوازې په تیلو په برخه کې بلکې په هر څه کې لوړیږي او دا د افغانستان د ولس لپاره به ځکه مشکل وي چې د افغانستان ولس 60% چې د یو این د احصایې په اساس باندې ښځې تشکیلوي هغه له کاره پاتې دي، ښځې کار نه لري، هغه بېکاره شوي دي. په کور کې د 60% د یو ټولنې وګړي چې بېکاره وي او کار ونه لري او 40% هم هغه خلک وي چې په هغو کې 40% نور د کار په لټه کې دي. یعنی افغانستان 40% خلک باید 80% بوج خپله اوبو باندې واخلي. د دې لپاره لازمه دا ده چې دغه لوی مسایل په عاجله توګه باندې دوی باید حل کړي. په دې کې ستراتیژیک او تیز قدمونه باید واخیستل سي او افغانستان که چیرې همدغه بحران په ډیر کم وخت کې مدیریت نیسي، نو دا به یو دغسې بحران ته ولاړ شي، دغسې بحران ته به ولاړ شي. د دې د حل کولو د پاره بیا کومه نسخه پیدا. بسیار زیاد تشکر آقای حسن مبارک عزیزی، وزیر اسبق ترانسپورت، از حضورتان در برنامه. خیلی بسیار.